السلام علیکم دجی څنګه له خی جی برابرې جوړي څه حساب ته تیاری روان ده ها څه کمزور شوی یاره یاره بس کوم کمزور شوی یم کمزور روزو خراب کوم دنه کینو صحیح ده السلام علیکم تاسو نه ناسې شي ښه دعوت او خیرات حساب یو دی کنه خیرات قبل اول دی خیرات چی خیرات له بزن نه دی دعوت چی دی دعوت په دغه کار نه کوي ښه نه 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 دعوت شو خیرات له بم وینا کوي به ته بس خیرات ته نه شتري مکه وګوره اچھا بس ماشاءالله الله اكبر سوي دي تشي صافي ما دي جوړه سفر کړه ته وګه شي ته کې شي بھائی برابر لا څګلې نه دی څنګه ځایګه نه پته لګي ها ته بوزه به خوري بیا موږ دا رش پاتې کوو جزاک الله یار الله قبول فرمائے نہ مرا دا ستاسو ټول اخلاص دی مینه دی دا د دین برکت دی ماویہ وای ماویہ کرا جونا ماشاءالله تکړه یو تجودم کا وو څنګه وی دا دین را کته ما چې روزونه بغیر هم ته دین کې ته ودی تکړه روزونه بغیر نه چرته نه دې روزونه بغیر اوري نه دې کم کری سوشل دعوت نور کوي دا دې سینه یې ګرځي شان بھائی دین را کته نه تاسو مرزه لګاځه شډیر ده څنګه مونږه صف الله څنګه وګه شي تګه شي اردو کې دینه معلوم بات کو اب کیدر گئے تھے صحیح دیکھ تم کو ویڈیو دے اب کیدر گئے تھے ابھی نہیں ابھی کدھر گئے تھے آپ ابھی گھومنے کے لیے چکر لگاتا ہے کیا دیکھا ادھر آپ نے اس کو قید اعظم نظر ہوگی نظر آوگی صحیح بھائی کہ اس کو چار صبح ہو گئی ہے ادھر قید اعظم کی پاس تصویر لگے پیسوں کے اوپر لگا ہے نہیں نہیں وہ مونومنٹ کی بات کر رہا ہے کہہ رہا ہے ہاں چار صبح نہیں صبح پانچ ہے ہمارے ابھی نا اور کیا دیکھا آپ نے فیصل مسجد کے لیے چلو گے اور کون سا سسٹورین اور سسٹورین یہ کون سی جگہ پہ ہے یہ سامنے نظر آتا ہے ہاں تھوڑا اس طرح ہاں سینٹوریس ہاں سسٹورین صحیح ہے بالکل صحیح ہے ماشاء اللہ اور پھر کب جاؤ گے ان شاء اللہ بس ٹائم ملتا ہے چکر لگا اچھا چلے بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا آپ نے بس بھائی امی تھینک یو